کړي دومره مستې شولې راتلی راتلی د پښتونخوا د غرو زمري یې مات کړل. وای دا یو غزل دا خاص دا ایډیټوریم کې چې کوم سړی نن مهمانی خاص وي دا هغه خلاف ګل خانو وای د کوم یو کلي کوم یو خاره به ګرېوان خلاصوي د کوم یو کلي کوم یو خاره به ګرېوان خلاصوي ستا په لاسونو خو د ټول پښتونستان وینې دي وای دا د لاهور او اسلام آباد دا د پرنډۍ ودانۍ دا د لاهور اسلام آباد دا د پرنډۍ ودانۍ دې کې د سوات باجوړ وزیرستان وینې دي وای د پټاخې په ډس پنجاب کښې آی ټي جوړوي د پټاخې په ډس پنجاب کښې آی ټي جوړوي د پښتونخوا په بربادۍ باندې چا هیڅ ونه ویل وای بنګ د تیرا وسیزی نشې جوړوي وای بنګ د تیرا وسیزی نشې جوړوي خو د لاهور یې رمنډۍ باندې چا هیڅ نه ویل وای بنګ د تیرا وسیزی نشې جوړوي وای بنګ د تیرا وسیزی نشې جوړوي خو د لاهور یې رمنډۍ باندې چا هیڅ نه ویل او دا یوه غزل ده بلال تر ما له مخه فرمایش وکړي وایي نن یې په نشه کښې وویل چې ایسته سره ایسته سره وایي نن یې په نشه کښې وویل چې ایسته سره ایسته سره ډېر یې په غوسه کښې وویل چې ایسته سره ایسته سره او مخکې به لاشه وه توره شپه به وه نن یې په غرمه کښې وویل ایسته سره ایسته سره او دا جنۍ وړه ده او ساده ده لږ یې پوهې ته دا جنۍ وړه ده او ساده ده لږ یې پوهې ته مال یې په روزه کښې وویل ایسته سره او ښکاري چې وړې اوس شاعري هم شروع کړې ده او ښکاري چې وړې اوس شاعري هم شروع کړې ده نن یې په ټپه کښې وویل ایسته سره وای ګلاب ګلاب بهار بهار دی خدای دې نه خواروي ګلاب ګلاب بهار بهار دی خدای دې نه خواروي ما نازولی دی زما یار دی خدای دې نه خواروي د دې خدایانو مخ ته وویل په جار عن الحق د دې خدایانو مخ ته وویل په جار عن الحق منظور سپېڅلی ګناهګار دی خدای دې نه خواروي وای اتل سره کامه به د واورو په شان سپین وي پښتون به لا په خپلو وینو سور وي په جنت کښې او ته ګوره دا ملا به په سپېرو خارو کښې ناست وي منظور او باچا خان به په پلنګ وي په جنت کښې او دا اخري شعر دی په خاوره دې سجدې کړم په اوبو دې اودسونه په خاوره دې سجدې کړم په اوبو دې اودسونه جنت ته به له تا مې وړم مهمان افغانستانه د توجه احساساتو مې ونړي مننه